السلام علیکم د سوار ټریکینګ کلب قدرمند ملګرو ذاکر الله یم تاسو ورور تاسو ملګری نن زه تاسو سره مخاطب یم په یو نوی اپیزود باندې د پلانچې په باره کې ده انتهایی بهترین زبردست ځای ده یار زموږ څو ملګرو چې رالو د ټولو ډیر زیات خوښ شو انتهایی خوند رنګ یې ترې واغستو دا بل د دې کومه لار چې ده لار هم بالکل ساده ده لکه ګران نه ده تقریبا چې تاسو خپله سفر کوئ نو په 3-4 ګنټو کې خپله سفر کولی شئ چې راځئ تاسو په نارمل تال باندې بل دې ځای کې ډېر ښایسته ښایسته میډوز دی ختم میډوزو موږ تاسو ته وښول إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. په تاسو ته دا وایم چې په پورا ملک ان ډیویژن کې زمونږ د دې ځی په شان ځای نشته دی هغه خبره ثابته کیږي په دې ځی کې چې وای چې سوات دی کنه دا د جنت یو ټوکړه ده او به شکا چې زمونږ سوات په آل پاکستان کې د ټول نه بهترین ځای دی لکه زمونږ په دې سواد کې چوکیل بانډم ده چرس بانډم ده نورې بانډیګانې هم ډېر دي خو د دې خبرو نه وروسته زبردست زمونږ د ملګری په دې کیمره باندې دا بانډم وښی چې دا په څومره وسیع علاقه باندې پرته ده د فلانچي په تاسو یو دا میسج جو فريده مشر تاسو مهرباني دا کوی چې تاسو فلانچي ته راځي نو دې کې ګندګيري نشته دا بالکل پاکه صافه پرته ده نو لہذا مهرباني کم چې دلته کم سیلګریز کسان نازي نغوله دا په کار دي چې دلته هغه مونږ ته ماحول نه ګندګي